نلسم سپارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ وَأَوْحَيْنَا وَحِيُّكْرَمُنْغَا إِلَى مُوسَىٰ موسیٰ علیہ السلام تا دلو کا تپشپا کی بعبادی پبندگانو زما سراب انکم بیشکتا سوچی متبعون یید تابداری کڑشونا رستو بدر پسی خلق اتباع بکیگی دا فرعون او دا اغقوم بدر پسی رازی ربط رکو دا مخ کی رکو سردادے چی پا مخ کی رکو کی واقعہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ذکر کی دا نو پدی رکو کہ ہم واقعہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ذکر کی خلاصہ دا رکو دا چہ ہلاکت تا منکرینو او نجات تا مومنانو چہ اللہ تعالی منکرین تا سزا ورکی منکرین تا با اللہ تعالی عذاب ورکی او چکم مومنان او نیکان خلق تی کنا اغیتا دا اللہ تعالی دا طرفنا پہر سخت کی پہر تکلیف کے اللہ نجات ورکی خجی وَأَوْحَيْنَا حُكَمُكَ مُنْغَا إِلَى مُوسَىٰ موسیٰ علیہ السلام تاب ان اسری دا چبوتلو کت پشپکی بعبادی پبندگانو زما سراب انکم بیشکتا سچی متبعون یہی دا پیچا کڑشونا درستو راتلن کو خلقنا فارسلا پس الیگو فرعون فی المدائنا پخارونو کی خاشرین جمع کا ان کی لخکر لراب دکا علماء کرام ذکر کئی کنا وی فرعون تا چکل پتو لگی دا چی دا بنی اسرائیل دا شپی طول دا مصر پریخو دے دے و حجرت ارادے کردی دا کنا نا فرعون فوراً دے کمدن حق دا خپل لخکر را جمع کولو دا غی فرمان جاری کا خجی انہا اولائی بیشک دا چی دی لشرذمتن یوڑل دا قلیلون لگ دی وَإِنَّهُمْ بِشَكَّ دَيْ چِدِي لَنَا زَمُنْ دَ پَارَا لَغَائِدُونَ غُشَكَ اُن کی دی وَإِنَّا بِشَكَّ مُنْغَاب لَجَمِعُنْ خَامَخَاٹُول حَاذِرُونَ سِيُو پریشان یود دید وجناب فَأَخْرَجْنَاهُمْ پَسْرَعُ يَسَّمُنْ دِي لَرَاب مِنْ جَنَّاتٍ دَبَاغُونُنَا وَعُيُونٍ اَوْ دَچِنُونَا وَكُنُوذٍ اَوْ دَخَزَانُونَا وَمَقَامٍ كَرِيمَ غَدَ زَائِنُ خِسْتَوْنَا کذالکم دکرنگی افعل بمن عصانی کوم اگا چا سارا چی سکی سوک زمانہ فرمانی کئی خواہ وَأَوْرَسْنَاهَا ورقل مندق کسیدون بنی اسرائیل تا فاتبعوهم پستابی شدی پدی بنی اسرائیل پسی مشرقین پا وقت انور راختو کی چس چلو علماء کرام ذکر کئی وی فرعون چی کل دا خپل لخکر راجمہ کنا نا دا انور دا راختو پٹیم کی دی بنی اسرائیل پا تعاقب کی روان چوکا نو فلما پسر کلچی ترا الجمعانی اولید دی دو لخکر او بلراب قالن اویل اصحاب موسیٰ ملگرد موسیٰ علیہ السلام انا بیشک منچیو لمدرکون خامخائی درا گیر کڑشونا سدے مخی توی دریاب دے نشتلے رستوی دا فرعون لخکر دے نشو واپس کی دیکھا قالن او فرمائل دی موسیٰ علیہ السلام کاللہ ہرگز دا سندا ان معیا بیشک ما سرا ربی رب زمادے سیہدینی درد چلا ربا خائماتا طریق الخلاص عنہم چی ددین بد اخلاصی ددین بد نجات یا ولار اللہ مال را کئی خواہ نفعوحینا پس حکمکمنگا آن ذرب دا چوہتو بعصاک البحر پامساق پلی سر دا دریاب نفنفلقاو چوید دا دریاب فکانا پس شدے کل فرق ہر یو حصہ دا ابو کتاود العظیم پشان دلوی غر سجلو شوا یو طرف تا بل سمت تا دا ابو چی کم دیکھنا دا ابو لکا دا غرون پشان تی ادری دیکھا ثم اغرقنا الاخرین بیاغرق للمنگ دی رست خجی وعذلفنا نزدیک للمنگاب
ثم الاخرین بیا دا رستراتن کی خلق وانجینا نجات ورکمونگا موسی علیہ السلام لرا ومن آغا لرا معو چی دا سر وجمعین طول لرا سچلو شو دا اللہ تعالی دا طرفنا حضرت موسیٰ تا حکم اوشوے اے موسیٰ علیہ السلام پا دی دریاب کی چی دا اللہ تعالی دا پوری کی دلو کمیلاری مقرر کری کنا بس پا دی روان شیخا نو بنی اسرائیل پی روان شنو خجیب ثم اغرقنا الاخرین بیا غرق لنم دا رستنی راتن کی خلق چکم دا فرعون لخکرو کا لکه بنی اسرائیل دا کی دریاب نا پوری شو او دا فرعونیان ایلد دی دریاب دی منستور لارل کا ان فی ذالک بشک بدی مذکور کی لآیتا نشانی دی عبرت وما کان اکثرهم نو اکثر دین مومن ایمان نوڑن کی وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَبْسَا چِدے لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ خامخا دغا اللہ تعالیٰ سدے عالم او حکمتن والدے نو علماء کرام ذکر کئی کنا وما کان اکثرهم مؤمنین وی پدی کی یو زنانوا چی آسیہ بنت حزقیل وقا آسیہ بنت حزقیل او مریم اغا چی کم سوا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام تے دا حضرت یوسف علیہ السلام دا قبر ورتخود لیوکا دا قدو زنانا چی کم دن اللہ تعالی دیتا نجات ورکو وَاتْلُ عَلَيْهِمُ الْوَلَفَدِي بَنْدِينَ بَأَ إِبْرَاهِيمَ واقع حق تحقیقی دے ابراہیم علیہ السلام لِإِظْهَارِ الْغَلَبَةِ وَالرَّحْمَةِ چی دا اللہ تعالی صفت دا عزیزیت او دا صفت رحیمیت اظہار اشی نو اللہ دا خپل صفت دا عزیزیت اظہار کرو پا مقابلہ دا نمرود او دا اغد قوم کی او صفت دا رحیمیت اظہار کرو پسو پا مدد کولو دا حضرت ابراہیم او دا اغد ملگرو کی نو دا ربط شو ہوئی گئی تاسو بل ربط یا علماء کرام ذکر کئی وی مخ کے رکو کی واقعہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام او دا فرعون ذکر شوا نو پدی کی دا واقعہ دا حضرت ابراہیم علیہ السلام او مقابل کی دا اغد پلار او دا اغد لخکر چکم نمرودیانو دا اغد تذکر کی گی خواہ وَاتْلُ عَلَيْهِمُ الْوَلَفَدِي بَنْدِي نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ خبر تحقیقی دے ابراہیم علیہ السلام اذ قالار کلچوی دی ابراہیم علیہ السلام لِأَبِيهِ پلار خپلتا وقومه قوم خپلتا ما تعبدون دسش عبادت کوي تاسو قالوا نوئل دین عبدو عبادت کون کی منگا اسلامن دبوتانو پنظلو پس ہمیشہ بھئی منگا لآد دی بوتانو دا پار عاکفین عبادت کون کی سچل بھئی اے مقیمین اطال الجواب چکل سچلو شی منگا با ہمیشہ دا پارا جی کمنا دا دی عبادت کو زکوی دا دی دا وجہ نمم تدیر فائدہ را رسیقا قالن افرمائل ورت موسیٰ علیہ السلام قالن افرمائل ورت ابراہیم علیہ السلام سویوتا لیوریہم عجز آلہتہم چی دا خپل معبودانو دا عجز او دا کمزوری ورتخکار کیقا نسویوتا حل یسمعونکم آیا دی اوری خبر استاسو لراب استدعونا ارکل چبلن کوی تاسو دیتا او ینفعونکم یا فائدہ در کول چی تاسو تاب ان عبدتموہو چی تاسو عبادت کوئی او یضرون یا ضرر رسول چی تاسو تک تاسو عبادت نکوئی نو مطلب دارے حضرت ابراہیم علیہ السلام تا خو پتا و چی دا خو گٹا و لوٹا را دی دی کم نر حقا سکول نشی خود دی دخلینا دا دی خپل معبودان اغا عجز ظاہر ول دی کم نر حقا دا مقصدو کا چی دی پا خپل خلبان دی اقرارو کی چی دی خود تشکدوان دی خجی قالون اوائل دی بل لا وجدنا منتنی منگا آبانا علماء دمونگا کذالک یفعلونم دکرنگی کار بیکو سچلو قالو لا دی اوی چی ندا کار خو نشی کولے خو لیکن دا مونگی چی کو کنا نزمونگ دا پارا اگا دا طول نا مضبوط چی کم دلیل لنوی اگا دا دی چی زمونگ بشرانو زمونگ علماءو او زمونگ پلارانو چی کم نردخ کا کار کردے نو قالن افرمائل ابراہیم علیہ السلام افرائیتم یا خبری تاسو ما آسو کنتم تی تاسو تابدون بندگی کون کنو دی سدی انہو لیس بمستحق العبادہ دی دی عبادت مستحق ندی انتم تاسو و آباؤکم الاقدمون آغا مشران ساسو چکم اڑان دی تیر شوی دی
نو فإنهم پس بیشک دی عدو لی دشمنان زما د پار دی الا مگر رب العالمین مگر رب العالمین اغا میں رب دے و اغا میں الہ دے الذي اغذات خلقنی چی پیدا کڑے دے مال رب فهو يهديني پس اللہ تعالی با ہدایت قیمات تدخپل دین حقا والذي اغذات هو يطعمني چی خوراک را قیماتا ويسقين اوسکاک را قیماتا واذا مرستو ورکل چی بیمار شمزو فهو پس اللہ تعالی چی یشفینی شفا را قیماتا ذکر مرض دا اللہ پا حکم او شفا ہم اللہ ورکی شفا چی کمنر حقدا گورسدے دا ڈاکٹر پا دوائی کی نشتے دا دمگری پا دم کی نشتے ٹھیک شوا دا حکیم پا دوائی کی نشتا بلکہ سدے دا شفا چی کمدر حق دا اللہ سخدا شفا اللہ سخدا حجی والذی اغذات یمیتنی چی مرگ براولی فما باندی پا دنیا کی ثم یحیینی بیا بمی دوبارت بندے کی پا آخرت کی والذی اغذات تطمعو چی تمال رمزو ان یغفر لی دا چی بخنو کی ما تخطویتی دشا دا خطاگانو زما یوم الدین پورا دی دا قیامت پاندی رب اے رب زما حبلی را کما تا حکمن سو حکمن حقا نبوت والحقنی پیوس کما لرا بالصالحین دا علا مرسلاننا وجعل لیو گرد و زما دا پارا لسان صدقین اغا ذکر خیر فی الاخرین پرنو درستنو خلقو کی وجعلنیو گرد و ما لرا من ورثت جنت نعیم دا وارثانو دا جنت دا نعمتننا واغفر او بخنوکا لأبی پلار دماتا انہو بے شکا کان دے من الضالین دا چانا وی دا پا اگا وقت کی چکل سوا دا کافر دا پارا دعای استغفار کولو نلامانا نورا غلی ٹھیک شو دا کافر دا پارا دا دعای استغفار دا کولو نلامانا نورا غلی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام دا خپل پلار دا پارا دعا غواری دا اللہ پا بارگاہ کی خجی واغفر او بخنو کری ابی پلار دماتا یا بعضی مفسرین وی چسرے حضرت ابراہیم علیہ السلام خپل پلار تا دعا کئی کنا نو سوئی واغفر اے اہدی ابی اللہ دما پلار تا ہدایتو کا نو دا کافر دا پار دا ہدایت سوال کو لے شیخا ٹھیک شو جی انہو بے شکا کان دے من الضالین دا گمراہانونا ولا تخذنی مرسوا کو مال راب یوما فاورد باندی بعثون چی دوبارہ بجوندی کولشی دا تمام مخلوقات یوما فاورد باندی لا ينفعو چی فائدہ بورنکی مال ولا بنون و نظامن الا مگر مناسوک ات اللہ چراتلیو کل اللہ تعالی تاب بقلب سلیم پیوزل سالم سارا چی دا شرک و دا اسراف دا پاکوی خام وَأُذْلِفَتِ الْجَنَّةُ نِزِّبَ كْلَيْشِ جنت للمتقین دا پار پریزگارانو وَبُرِّدَتِ الْجَحِيمُ دائر بکلیش جہنم للغاوین دا پار دا سرکشانو وقیل اوبویلش لهم دیتاب اینما کنتم چرتری آغا چی ویتاسو تابودون بندگی کون کی من دور اللہ ما سوا دا اللہ تعالیٰ ناب حال ینصرونکم آیا دی مدد کولش استاسو او ینتصرون یا دی مدد کون کی دخپل دانونو تکلا جہنم تا دی ورداخل شی کنا اللہ تعالیٰ با دی تا اغخپل کمزوری کارا کئی چکور اے خلقو تاسو استاسو دا معبودان دا دیر کمزوری ای کا دا دی سے اختیار نشتے دا دی سے طاقت نشتے دا دی سے وس نشتا ذکا کچرتا دا دی سے وسوے کنا نو اس پہ تاسو دا جہنم دا دی اور نخلاص کری وی کا او یا تاسو خو پریدا دا خپل ځانونه به د جهنم د اور نه خلاص کړیو نو چې خپل ځان نشي خلاصول نو مطلب دا چې دا انتهایی کمزوري دي ښا فاکوبو کیبو داخلو لبشدی فیا پدی کی هم دی والغاون او اغا سرکشان دی وجنود ابلیس والاخکر دی ابلیس اجمعون طول وقالون وائی بدئی وهم دی چلی فیا پدی کی اختصمون چسو کئی جگڑی بکی اخپلو اغا معبودانو سرا تاللہ قسم پا اللہ تعالی ان کن آدا چومونگا لفی ضلال مبین پا گمراہ اخکارا کی اس پا آغا وقت نسویکم چی برابر گنمونگتاسو لراب برب العالمین سرد رب دا طول مخلوقاتنا وما اضلنا نو گمراہ کڑے مونگ لرد ہدایتنا الا المجرمون مگر اغا مجرمان
اغا مجرمانو چې کوم اقتدینا بهم چې منگا د دې خبره منلې وکا فما لنا پس نشته د موږ د پاره من شافعین د سفارش کوونکو نه ولا صدیق حمیم او نه یو دوست گرم جوش مشفق چې څه کوي په موږ باندې رحم راشي فلو ان لنا پس کچرته د موږ د پاره کرتن یو موقع د واپسې دنیا ته فنکونا پس دا چې شمونگا من المؤمنین دیمان نوڑن کنا او د سرخ کتا کون کنا دا اللہ حکم تا ان فی ذالک بیشک بلی مذکور واقعہ کی لآیتا نشانی دی وما کان اکثرهم نو اکثر دی قوم دا ابراہیم علیہ السلام نا مومنین ایمان نوڑن کی وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَبْصَابْ لَهُوَ الْعَزِيزُ دا اللہ تعالی غالب دے بتعذیب من کذب ابراہیم چچا دا حضرت ابراہیم تکذیب کو الرحیم و رحم کون کے دے بمن آمن بابراہیم چچا پا حضرت ابراہیم ایمان نوڑو کا کذبت تکذیب کرو قوم نوح المرسلین قوم دا نوح علیہ السلام دا پیغمبرانو اذ قالار کلچوی لهم دیتا خوهم رورد دی نوح علیہ السلام الا تتقون تاسوزان نبچ کوئی دی عبادت تبوتانونا او دا شرکنا نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دی چی پا مخ کی رکو کی بیان دا درس ابراہیمی اوشقا نو پا دی رکو کی بیان دا درس تا حضرت نوح علیہ السلام ذکر کی گی نو خلاصہ دا رکو دادا چلے اظہار صفت الرحیمیت والعزیزیت ذکر قصت نوح سچل کی گی دا اللہ دا صفت تا عزیزیت او دا رحیمیت تا اظہار دا پارا دا حضرت نوح علیہ السلام واقعہ ذکر کی گی کذبت تکذیب کرو قوم نوح المرسلین قوم دا نوح علیہ السلام دا پیغمبرانو اذ قالار کلچوی لهم دیتا اخوهم رورد دی نوح علیہ السلام لا تتقون تاسوزان نبچ کوئی دچانا در عبادت تبوتانونا انی بے شکد چم رسول پیغمبریم انی بے شکد چم لکم ساسو دا پارا رسول پیغمبریم امین امانت دار دا اللہ دا طرف نچکم پیغام دا نبوت ما تا ملاو دے اگر تاسو تا پا بہترین پورا طریقی سر را رسوم خواب فاتقوا اللہ پسویری کی دا اللہ تعالیٰ ناب واطیعونی تابداریو کی دما وما اسألکم دنا غوارم تاسون علی پدی تبلیغ باندی من اجرن سمزدوری ان اجریان دا مزدوری دما الا مگر علی رب العالمین پدی مدرب دا طول مخلوقات دا فاتقوا اللہ پسویری کی دا اللہ تعالیٰ نواتیعونی تابداریو کی دما قالون اویل دی انؤمنو لکا آیا من تابداریو کستا واتباک الارضلون او تابداری کستا کمزوری خلق چسکی تانت تمعن فی طعامکا کوئی دی خستان در روٹی دا پاروی تا تا چاپیر ناستی خوا دا غریبانان دی وید دی در رزق درک نلگی نزکا تا سر خوا خوا تکیگی نزکا مس کم تبا پی روٹی اقریقا خجی قالن افرمائل ورت نوح علیہ السلام وما علمی حاتن دکر علم زما بما پاسوان دی کانو چیدی دی عملون لکون کی ان حسابهم ند حساب دباتن دی الا علی ربی مگر پدی مدرب زما دے لو تشعرون کاش کچرتا تاسو پوئی دے نسچل بموکو دسی بمو نویقا وما انا نیم دبی طارد المومنین شرون کے مومنان لرستاسو دبینا دو وجنا کہ تاسو وئی چی دا غریبانان لری کنمونگ بستا مجلس ترازو نستاسو پوینا بندے کو نلری کم خوا ان انا نیمونگ الا مگر نذیرون ان انا نیم دے الا مگر نذیرون یرون کے مبین اخکاراب ٹھیک تے قالوا نویل دی لئن لم تنتہی کچرتمن نشویت یا نوح علیہ السلام دسنا عن هذه الانذار ددی یرولنا لتکونن خام خاشبتا من المرجومین دا سنگسار کڑشونا پگٹو اشتلشونا قال نو فرمائل دی نوح علیہ السلام رب دماب ان قومی بشک قوم دما چدے کذبونی تکذیب کڑے دے زما سچلی کڑے دے زما دا خبر نے انکار کڑے دے او زما خبر دروغ جن اگن لخا فافتح پیسلو کا بینی فما بین زما کی وبینہم فما بین ددی کی فتحا پیسلاب ونجنی نجات راکماتا ومن آچا تمعیچ ما سردی من المومنین دا مومناننا سچلو کا اللہ تعالیٰ دا حق و دا باطل پما بین کی فرق راولا خلق تا دا حق اگا غلبخ کارکا چی دی تا دا حق پہچانو شی چی دا حق تے و دا باطل لے
نو فانجیناهو ٹھیک تے فانجیناهو نجات ورکمون دی نوح علیہ السلام تا ومن واچا تمعو چی دی نوح علیہ السلام سرو فی الفلک المشحون پاغا ڈک کشتی کی ثم اغرقنا بیاغرق للمنگ بعد رستر دینا الباقین غنور خلق چکم سو باقی عند ظهور الطوفان اللہ تعالیٰ پی طوفان نولے گا ان فی ذالک بشک بدی مذکور کی لآیتا نشانی دی وما کان اکثرهم نو اکثر دے اہل مکہ و نمومن ایمان نوڑن کی وان ربک بشک رب ساچ دے لہو العزیز دا اللہ تعالیٰ غالب دے او آثار دا غلبی دا دی کنا چی دا عادیان غنتکی اغزور ور قوم رونی سقا الرحیم و رحم کون کے ذات تے بتاخیر اثر الرحمتی چی سچل گئی انسانانو تا دا گناہ پسی فورن جی کمدن اغا سزا نور کئی نو کذبت تکذیب کروا دن عادیانو للمرسلین دا پیغمبرانو سلورم دلیل نقلی دا پار دا اثبات تا توحید ذکر کی گی خواہ نو ربط تا رکو دا مخ کے رکو سر بالکل خکارا دے چی پا مخ کے رکو کی واقعہ دا حضرت نوح علیہ السلام ذکر کی دا نو پا دے رکو کی واقعہ دا حضرت ہود علیہ السلام او دا اغد قوم ذکر کی گی خواہ خجی اذ قالار کلچ اوی لعم دی تاخوهم رود دی ہود علیہ السلام الا تتقون تاسونی یری گئی انی بے شکل چم لکم ساسو دپار رسول پیغمبر ممین امانت دار فاتقوا اللہ پسویری کی دا اللہ تعالیٰ نا واتیعونی تابداریو کی زماب وما اسألکم زنقوارم ساسونا علیہ پدی تبلیغ باندی من اجر سعوز ان اجریان دے عوض زم الا مگر علی رب العالمین پدی مدرب دا طول مخلوقات باندی دے اغب سکی اغب ما تددخ کے محنت اغا سمر را کئی خواہ ادازی چی تاسو تا دا اللہ تعالیٰ دا پیغام را رسوم تاسو تا چی کمدن حقا بار بار دا اللہ دا احکامات بیانوم کنا وی پدیگ ورے زمان تاسو نا سو دنیاوی غرض و مفاد رشتہ تاسو تا صرف دا اللہ دا رضا دا پارا دا اللہ پیغام در رسوم خواہ اتبنون جوڑوی تاسو بکل ریعن پار اوچت عمارت سراتن یونخا تعبثون چی تاسوی تبعثون مربیکم چی فسی فضولیات کون کیئی او فخر کون کیئی پدی باندی چی دخپل طاقت مظاہرو کئی تاسو نو علماء کرام ذکر کئی تبعثون سچل کوئی اگر دخپل طاقت مظاہرہ کوئی نو علماء کرام ذکر کئی وی دی آبادو دا خارنا بہر چی دی خار تب سوکرا داخلی دل کنا نو دا خار پہر دروازہ بندی اگر سو یو گمبت او یو نشانی جی کمدن اگر جوڑا کڑی بخا وَتَتَّخِذُونَ جوڑوی تاسو مسانع بنگلی لعلکم تخلدون گویا کہ تاسو بامی شوسی گئی پا دنیا کے لعلکم پماند کانکم سردقا وَإِذَا بَطَشْتُمْ وَرْكَلَچ جنگ کوئی تاسو نو بطشتم جنگ کون کی تاسو جبارین پس سرا زور سرا وَاتَّقُوا اللَّهَ پسویری گی دا اللہ تعالیٰ نواتیونی تابداریو کی زماب ذکر دیر طاقتور قومو کا علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا کجوری دا ون چی کم دا کنا دا چی بے دیلاس کیونی سلا کنا او زور بے والا ورکو نو دا کجوری دا تنین بے اوبر اوبا سلے کا دا عادیان جی دیر مضبوط طاقت بدنون ورطا اللہ ورکریو اچھے کلا یو بل سر بے جگڑا شو کنا نو دا کجوری دا ونی ندی دا بے دا دی جڑو نا دا سرا لڑو لی کنا لکا منگا تاسو چنن ٹماٹر را لڑو کا اولان کے منگ چنن دا ٹماٹر مولی یا ٹماٹر بوٹے میں چرا لڑو کنا نو 50 زلو تکاگو آگشو کا 50 زلو تکاگو آگشو چیر دا بسنگ چلی اخو زورو نا کونو اغم نچی را لڑی رے دا منگا نقا دی با چی دا کجوری ونی تبی لاس کا کنا نو بس دا سی بے روچا تکلا لکا چی اڑو سی نقا ٹھیک شو جی قرآن کے اللہ دا دی دا بدنونو تذکرہ چی کئی کنا نو سوئی کانہم اعجاز نخل منکعر وی گویا کی دا کجورو اغا تنیوی چی دا جڑو نرائستل شوی ذکا قدونے مضبوطو او بدنونو دیر دیات مضبوطو طاقتونو ورطا اللہ ورکڑو خجی فاتقوا اللہ پسویری گی دا اللہ تعالیٰ نا واتیعونی تابداریو کی دما واتقوا اللذی ویری گی دا اللہ تعالیٰ آغذاتنا
امدکم چې درکړې له تاسو ته بما پاس باندې تعلمون چې تاسو خبرداري امدکم درکړې له تاسو ته بانعام ساروی وبنینا ذامن وجنات باغونا وعيون نوچنی انی بشکر چې مخاف یریګم علیکم پتا سو باندې عذاب یوم عظیم عذاب دور دلوینا قالوا نو ول دی سوان برابر خبر ده علینا پمنګ باندې او استا کچر تنسیت کې مونږ ام لم تکن یا نیت من الواعدین نسیت کون کنا ان هذا ند واعظ او نسیت الا مگر خلق الاولین او اغه دروغ تلل د مخکینو خلق دی وې دا څه دی وې دغه طریقه د مخکینه را روانه ده وې صرف د مخکینو خلق اغه کیسې بیانینو خجی وما نحن نيمنغا بمعذبين دا عذاب را کړی شونا فكذبوه نو تکذیب کړی دی هود علیہ السلام فاهلكناهم هلاك المن دی لرا ان في ذلك بشك پدی مذکور کل آیت النشانی دی على من كذب الاخره وعذابه چې کوم انسان د اخرت د انکار کوي او هغه د عذاب پراتلو کې د خلقو د پاره دلیل لخوا وما كان اكثرهم ندي اكثر د اهل مکه مؤمنین یقین کون کی په واقع د قوم د هود علیہ السلام وان ربک بشک رب ساچره له العزیز د الله تعالی غالب دی الرحیم رحم کون کې ذات ته نو کذبت تکذیب کړو سمودیان المرسلین د پیغمبرانو نو پنځم دلیل نقلی د پاره د اثبات توحید اذا قال ارکل چویل امدی تاخوهم رود صالح علیہ السلام الا تتقون تاسو نه یریږئ د الله تعالی نه الا تتقون تاسو یریږئ نه چې خپل ځان د شرک د لعنت نه خلاص کړئ انی بشکر چم لکم تاسو د پاره رسول پیغمبر امین امانتدار فاتقوا الله پسو یریږئ د الله تعالی نه واطیعونی تابعداریو کوي زما فاتقوا الله اجعلوه وقایه من العذاب دقه د شرک نه د ځان ساتل نه دی وی د خپل ځان د عذاب نه د بچکولو د پاره ذریعہ جوړه کوي وما اسالکم ذنا غوالم تاسو علی پدی تبلیغ باندې من اجر سمزدوری ان اجریان د اجرت زما الا مگر علی رب العالمین پدی ما رب د ټول مخلوقات باندې دی اتترکون یا تاسو توهم کوي فيما ها هنا چې پدی خوشالو د دنیا کې آمینین تاسو په امن یی سچل وي من غیر مکلفین چې تاسو دا وي چې ګنې په دې دنیا کې به مونږ باندې حکم نه لاګو کیږي بس مونږ به د خپل طبیعت مطابق روانو تاسو دا خیال لې فی جنات فباغون کی وعیون او پجینو کی وضروع او پسنونو کی ونخل او پکجو کی طلعها چې میوه د دې حضیب صدا نرم و نازک تنو وتنحتون تراش کوي تاسو من الجبال د غرون بیوتن کورنا پارین په خوشالۍ سره او په آرام سره بغیر د مشقت نه په دې غر کې ځان لدا سي مزیدار کور تیار کنا چې هغه بس لغون تک وخت کې با ستړي کېدل به پکې نو بس لګیا به ونو فاتقوا الله پسویریږئ د الله تعالی نه واطیعونی تابعداري کوي زما ولا تطیعوا تابعداري مه کوئ تاسو امر المسرفین دا کار د مشرکانو الذين خلق يفسدون چې فساد کوونکي فی الارض پزمکه کې ولا يصلحون ندي اصلاح كونكي قالوا ويل ورتدي انما بشك انت تجي من المسحرين د سیر کړه شونې وسدي موږ د څنګه ستا تابعداري وکړو موږ ته خدا سے معلومیږي چې ته په خپل خبرو کې غړي وړي وایخه ما انت نیت الا مگر بشر انسان مثلنا پشان زمونږه پاتی بی آیتن پسراتلو کپیو نشانی سرا ان کنتا کچرتیت من الصادقین در اختیننا قالنو والورت صالح علیہ السلام هذه ناقتن دا یو اخدا لها دید پارا شرب نمبر دو بودے ولکم ساسو دا پارا شرب نمبر دیو بی معلوم دورد مقرر ولا تمسوها من سیتا سو دیل ربی سوین پا تکلیف سراب سچل کوئی زخمی کوئی ما او قتلو ما نو سچل بوشی کداغا کارم اککنا نو فیاخذکم پسو من سیتا سو لراب عذاب یوم عظیم عذاب دور دلوئی نو سچلو شو دا قدار بن سالف پدئی کی یو سڑیو
چې دی راولګېدو دغه اوښې ړومبې ترې نه خپې کټ کړې بیا یې ذبح کړه نو فعقروها پس ذبح کړه دا اوښه فاصبحوا پس وګرځېدل دی نادمین خپېماني کوونکي پسو چې کله ورته هغه د علامات د عذاب ښکاره شو نو فاخذهم العذاب پسونی سدی للعذاب ان فی ذلک بشک بدی مذکور کرایت النشانه دی وما كان اکثرهم نو اکثر د قوم د صالح علیہ السلام نه مؤمن ایمان نوړون کی وان ربک بشک رب ساتره له العزیز د الله تعالی غالب دی الرحیم رحم کون کې ذات ته نو صفت د عزیزیت علی تعذیب العاصین منهم وقوم لوط چې سجلو کو د حضرت صالح علیہ السلام د قوم چې کم بدبخت یا د حضرت لوط علیہ السلام د قوم چې کم نافرمانو هغه ته الله تعالی عز سزا ورکړو وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَبْسْتَا لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ خامخا دغ الله تعالی غالب او رحم کون کړي نو کذبت تکذیب کړو قوم لوط للمرسلین قوم د لوط علیہ السلام د پیغمبرانو نو علماء کرام ذکر کوي وای د یو پیغمبر نه انکار کول دا سیده کنه لکه چې د ټول انبیاء د نبوت او د رسالت نه انکار وی نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې واقعیات د انبیاء ذکر شو نو په دې رکوع کې هم واقعیات د انبیاء ذکر کیږي اذ قال کله چې ویلم دیتا اخوهم رور د لوط علیہ السلام الا تتقون تاسو نه یریږئ ما اخوفکم عنه چې د کوم عذاب نه تاسو یروم انی بشکل چم لکم تاسو د پاره رسول پیغمبر امین امانتدار فاتقوا الله پس یریږئ د الله تعالی نه واطیعونی تابعداري وکئ زما وما اسألکم زنه غواړم تاسو نه علی په دې باندې من اجر عوض ان اجریان د اجر د عمل زما الا مگر علی رب العالمین په دې مد رب د ټول مخلوقات باندې چې شکل بکئی هغه د انسانانو د فائدې د پاره چې کم د دې انسانانو د پاره په کم کار کې بهتري وي او خیر وي کنه الله تعالی د هغه حکم کوي خپل بندګانو ته اتاتون الذکران آیارات للکوی تاسو نارینو تا من العالمین پا مخلوقاتو کی سچل کوئی دنی نارینو نخپل شهوتون پورا کوئی وتذرونا پریک دی تاسو ما آس خلق لکم تی پیدا کری تاسو دا پار ربکم رب ساسو من ازواجکم دا بیبیان استاسونا بلن تم بلکی تاسو قوم نیوداسی قوم عادون دا حد نتجاوز کون کی چی دا حلال و دا حرام طرف تزیقا حالانکہ اللہ تعالیٰ دا حلال مقام مقرر کردے اگا پریک دی او حرام تمنڈی ہوئی قالون اویل دی لئن لم تنتہی کچرت من نشویتو یا لوط علیہ السلام لتکونن خام خاشیبت من المخرجین دی استلشونا سچل بی وید دی خپلو آبادون بدی اوباسو خجی قالن اویل ورتدی لوط علیہ السلام انی بیشکد چمل عملکم عملون استاسو دا پارا من القالین دا نفرت کون کنیم ویدہ تاسو چے کم کارون کوئی کنا ویدی تاسو پسڑکی بدگورم دا دیر ناکارا کارون دیخوا رب اے رب دمان جنی نجات راکی ماتا و اہلی او آل دماتا مما دا عذاب دا اغس عملون عملون چے کون کی دی فنجیناو پس نجات ورکمنگ دی لوط علیہ السلام تا و اہلہو و اہلو عیال دا تاجمعین طولو تاب چی سچلی اکو ورتے حکم اکو چی دا دی عذاب دراتلو نمخ کی تاسو دا دخ کی علاقینا بہر شیخا نو علماء کرام ذکر کئی وی چی کلا دیت بہر شکنا اللہ تعالی اخواج کمدن پا دی قوم بندے والا عذاب راولے گو ما دا عذاب ما در طویلیو چی دری قسم لعذابون دا دی متعلق منقول لکھا یا خو پی اللہ گٹی راورولی دویم جبریل امین چی کمدن حقا پی دا بستی الٹا کری او دریم جبریل امین پی اللہ تعالی مقرر تو ناغبا پی چغا ویستا نو چی چغا بے پی ویستا نو دا دی بسوشو دا غی دا وجه نبا دا دی دا زرون اچوی دلخوا نو فنجیناو نجات ورکمم دی لوط علیہ السلام تواہلو آل دا تاجمعین طولو تاب اللہ مگر عجوزن یو بوڑی پی الغابرین و پرست پاتی کی دن کو نا پا عذاب کی خوا ثم دمرن الاخرین بیا حلاق للمنگ اغرستنی خلق و امطرنا رأور والمنگ علیم پدی بندی مطرن باران دا گٹو
فساء پس دیر بد دی مطر المنذرین آغا باران دی ارول شو چیسے چلو کو اللہ تعالیٰ دی پدی خارون باندی دی گٹو باران نورو ان فی ذالکا بیشک پدی مذکور کی لایت النشانی دی وما کان اکثرم نو اکثر دین مومنین ایمان نوڑن کی وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَبْ سَاچِرے لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ دغا اللہ تعالی غالب اور رحم کون کے ذات تے غالب دے پا تعذیب دا مشرکانو او رحیم دے پسو پا رحم کون کی پا مومنانو باندے کذبت تکذیب کرو اصحاب الایکتی یغی دنگل والا خلق والمرسلین دا پیغمبرانو نو ربط ترکو دا مخت رکو سرخکار دے اغنهم دا وم دلیل نقلی دا پارا دا اثبات توحید دا ذکر کیگی نو ربط تا رکو دا مخ کی رکو سردا دے چی پا مخ کی رکو کی واقعیت تا انبیاء ذکر شو نو پا دی رکو کی ہم واقعیت پیغمبر ذکر کیگی چی اغا واقعیت حضرت شعیب علیہ السلام او دا اغا دا قوم دخا اذ کذبت تکذیب کرو اصحاب الایکتی اغا زنگل والا المرسلین دا پیغمبرانو اذ قالار کلچ اویل امدیتا شعیب علیہ السلام الا تتقون ایتا سنیری گئی انی بی شکر چم لکم ساسو دا پارا رسول پیغمبر ممین امانت دار فاتقوا اللہ پسویری کی دا اللہ تعالی نواتیونی تابداریو کی زماب وما اسألکم زنقوارم تاسونا علیہ پدی تبلیغ باندے من اجر سعوز سپیسی سمزدوری دی کم دنوی دا اغیر ڈیمانڈ تاسونا نکم ان اجریان دا عوض دما اللہ مگر علی رب العالمین پدی مدر رب دا طول مخلوقات باندے دے چسے دے اغذات الذي رباکم بالکیل والوزن چی تاسوی پدی ناپو پدی طول باندے تاسولا اختیار در کردے خواہ اوفو الکیلا پورا ورکی تاسو پیمانی لراب ولا تکونو مکی تاسو من المخسرین دا کمی کون کنا وذنو وذن کوي تاسو بالقسطاس المستقیم پا اغتلا صحیح بندی چی سدے چی پا اغی کی نقصان نی پا اغی کی اونچ نیچ نی خواہ نو مطلب دا دے چی دنا پو پتول کی کمی کول چی کم دے کنا دا دا خلق حقوق ورل دی دا حرام خوری دا کا نو پا دی سارا گوارے چرم پمال کی برکت نرازی خواہ خجی ولا تبخسوا الناس مکموی تاسو دا خلقنا اشیاءهم اغا حقوق دی پنا پوپتول کی ولا تعثوا مگر دی تاسو فی الارض پزمکا کی مفسدین پساد کون کی واتقوا الذی ویرگی دا اللہ تعالی ذاتنا خلقکم چی تاسو پیدا کری والجبلت الاولین ومکن اقوام قالون اویل دی انما بیشک انت تجی من المسحرین دا سیر کڑشونئی وما انت نیت الا مگر بشر انسان مثلنا پشان زمونگا و انشان داد نظنکا گمان کو من پتاوان دی لمن الكاذبین خام خاد اغا چاچی سری دروغ ویون کیوی حضرت صالح علیہ السلام تیوی وی زمونگا خو زمونگا سوچ وی داوی وی چستا مازغ کار نکی ذکر دنیاوی فائدہ چی کم دے وی اغا چی تا تمخی ترازین وی اغا با تسنگ پری دی وی دا خو زمونگ دنیاوی گٹا دا کنا تقوی زمونگ فائدہ دا حالانکہ چا سر دوکا کول چا سر پراٹ کول دا گوارے گٹا ندا دا نقصان دے دا نقصان دے او دا دک کے نقصان تلافی چی کم دے کنا تا بخامقا یون یورس کیگی او دا اغی یون یورس تلافی بسی ستا اللہ تعالی بستا دا دی حلال نبم اللہ دی اخلاص کی خواہ یا با دک کسی جی کم دن حق بس دک کسی با فقیر بناستی نو علماء ذکر کئی ویزک دا اللہ تعالی دا طرف نا حکم دا دے کنا چی تاسو گوارے پردی حقو نا مخوری پناپ و پتول کی کمی مکوی گوارے پردی حق تلاس بنی سی کم دی فاسقط علینا پس راوردا فمونگا باندے کسا پنیو ٹوٹا من السمائی دا اسماننا ان کنتا کچرتیت من الصادقین در اختیاب ینکنا قالنو فرمائل چا دے شعیب علیہ السلام رب اے رب دما ربی رب دما چھ دے عالم پوئیگی با پاس باندے تعملون چھ تاسو عمل کوئی نفکذبوہون تکذیب ورکمنگ دی شعیب علیہ السلام تا
فاخذهم پس انسی دی لرا عذاب یوم الذلتی اغا عذاب دا غور دی وریا دی والا چسو یمطر النار چه پدی بندی دا اور باران نا اوشقا اللہ تعالی پی اور روستو انہو بے شکا کانو عذاب یوم عظیم عذاب دور دی لوی چسو دا اغی عذاب دیر ناکارونو ان فی ذالکا بے شک پدی مذکور کی لآیتا نشانی دا قدرت اللہ تعالی دی وما کان اکثر منو اکثر دین مومن ایمان نوڑن کی وَإِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رب صاحب لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ خام خادق اللہ تعالی غالب و رحم کون کے داتے وَإِنَّهُ بِشَكَ دا قرآن مجید چلے لَتَنزِيلُونَ ذِلْ کڑشوے دے رب العالمین دے جانب رب دا طول مخلوقاتنا ربط رکو دا مخ کے رکو سر بالکل خکار دے چی پا مخ کے رکو کی واقعات تا انبیاء و ذکر شو نو پدی رکو کسی کی گی حقانیت تا قرآن او حقانیت تا اسلام ذکر کی گی چی دا سبب تا نجات تے خواہ دا سبب دا نجات تے دا اللہ تعالی دا طرفنا دا نجات پیسلہ چی بکی گی کنا نا اغب پا اتباع دا قرآن سرائی خواہ نزل به راول کردی پدی سراب الروح الامین روح امانت دار علا قلبک پدلستا باندی لتکونا دا چشت من المنذرین دا یرون کناب بلسان عربی مبین پجب عربی واضح کی وَإِنَّهُ بِشَكْلَ قرآن مجید چو لفی ذبر الاولین موافق دا اغی مخینو کتابنو چسو دا تورات او دا انجیل او دا زبور تمام مضامین دا پا قرآن مجید تی موجود دیخوا اولم یکن لهم این اشتر دید پارا آیتن یو نشانی ایعلمہو دا چپوشی پدی باندی علماء بنی اسرائیل اغا عالمان دا بنی اسرائیلو کذالکم دا کرنگی سلکناہو اڑولد من دا تکذیب پی قلوب المجرمین پرنون دا مجرمانو کی اللہ تعالی وی دا دی کافر دا طول امدق یو خبر دکھا دی ټول چې کمدنو دقه یو خبره کوي چې عذاب به کله راځي او الله تعالی به چې کمدنه په موږ باندې عذاب کله رالیږي الله تعالی وایي د دې کافرو د ټولو په زړونو کې دقه یو خبره ده حاجی اولم یکن لهم آیا نهو دا دید پار آیتن یو نشانی ایعلمہو دا چپو شپدی باندی علماء بنی اسرائیل علماء دا بنی اسرائیلو ولو نزلناہو کچرتنا دل کر من دا قرآن مجید على بعض الاعجميين فبعض عجم غیر عربی لعد پندی نفقراه پرسلستے بشانی پدی باندی ما کانو نبودی بی پدی قرآن مجید باندی مومنین ایمان نوڑن کی دوجدو عنادنا کذالکم دکرنگی سلکناہو محکم کلمم دا تکذیب فی قلوب المجرمین پرنو دا مجرمانو کی لا یؤمنون ایمان بنراڑی دی بھی پدی قرآن مجید باندی حتی تردی پوری یرو العذاب العلیم چیوین دی عذاب دردناک لراب پیاتی ہم راضی بدی چقد عذاب باتت الناسا پا وهم لا یشعرون او دی تبا پتنی فیقولو پسوائی بدی پدک کٹیم چی حل نحنو آیا یمونگا منذرین دمولت ورکڑشونا بتاخیر العذاب لنؤمن اختیارا دی بیا ارمان کی چی علمونگ تدلغن تک موقع ملوشی چی مونگ ایمان نارو مونگا چی کمدن حق دا خپل دعوت دا اسلام دا ایمان دا چی سبب دا نجات تے پا آخرت کے چی دخ کلار اختیار کو خو بیا دوبارہ موقشتے ننو بس یو دل اللہ تعالی موقع ورکی خواہ اپا بی عذابنا پا عذاب دمونگا یستعجلون پتلوار سر مطالبہ کی دی افرائیتا یا خبر راکا منگتاب امتعناهم کچر تفائدہ ورکو منگ دیتا سنینا کلون دشمیری ثم جاؤن بیارا شدی سخا ما اغسکانو چودی وعدون چوادے کول شدی سراب ما اغنا عنهم ندف بانکی دینا ما اغسکانو چودی یمتعون فائدہ سلون کی پدی دنیا کی کم مال و دولت چی دکنا نو پدی مال و پدی دولت پندی پدی نور سیدونو بندی دی دا اللہ تعالی دا عذاب نزانو نشی خلاص ہو لے ذکر دا اللہ تعالیٰ پنیز بندے چکم دے کنا دا نجات چکم سبب دے اگا صدے اگا ایمان دے اگا عمل صالح دے اگا مال و دولت توسیم و ذر ندی خواہ
وما اهلکنا ندی هلاکړي مونږه من قريه اوسیدونکي د یو کلي لرا الا مگر لها د دې دپاره منذرون يرونکي د عذابنا ذکر نصیحت ته وما كنا مونږه ظالمین ظلم کوونکي وما تنزلت نزول نه کړي بي په قرآن مجید سره شیاطین شیطانانو وما ينبغي لهم مناسب ندی د دې دپاره وما يستطيعون او دې طاقت نه لري د دې کت قرآن مجید انهم بشک دې چدي عن السمع دا اوریدو د وحنا لمعذولون خامخامانه کړي شوی دي پس سره بالشهاب الثاقب ځکه چې کله دې د وحی د اوریدو کوشش کوي کنه نو الله تعالی په شهاب ثاقب مقرر کی نو دغه شهاب ثاقب چې کم دي کنه هغه چې په دې باندې راشي نو یا خو ولګي نو بس ختم شي او که اونه لګي او بچم شي کنه نو د کثرت سرعت توجنا وای د دغ کی پیری او د دغ کی جنی چې کم دی کنه دماغی کار پریکتی بیا ښه لیونی شي ښه فلا تدعو بلنا مکوی تاسو مع الله الله تعالی سره الها آخر دبل معبود فتكونا پسیمتا من المعذبین دا عذاب ورکڑشونا وانذر اویاروا عشیرتک الاقربین اقام قبیل اخپل دسنا دا عذاب دا شرکنا وی چکل دا آیت نازل شکنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی دا تمام خلقی را جمع کرل تھا او څه کوي حضور علیه الصلاۃ والسلام مت خطاب کوي وتوي ک چرته تاسو ته وام چې د دقه دارین رستو چې کمنر حق پتا سو باندې او قوم حمله کون کړي تاسو به زما خبر اومنئ دی وتوي اولنا ما جربناک الا صدقا مون خو پتا باندې چې تجربه کړه ده کنه وی ته مونږ رښتینه مونږ دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته قولوا لا اله الا الله تفلحو نووی علماء کرام ذکر کئی وی چه دا خبر پیغمبر علیہ السلام اکڑا کنا نو دا مکی دا کفار دا طول جے کمدن حق بد غضب شوکا نلوم بے پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا حضور دیو ترو ابو لہب دا اغنمو نو اغپی غزار اکو نو سیوی تبن لکا الہذا جمعتنا سائر اليوم وی زمان ٹیم دی خراب کو وی طول رز دی منگ صرف دی خبری لرا گنڈ کریو وی منگ وی چه تجدیر اہم خبر بھئی نو پا حضور باندے غزار اککنا نو التکنا پی اللہ ایٹم بم رو غردو سوئی وطا تبت یدا ابی لہب و تب ٹھیک شو جی وحفظ خطکا جناحکا رحمت قل لمن چاہد پارا اتباکا چتا بیداری کیستا من المومنین دا مومنانونا فإن عصوکا پس کچارترینا فرمانیو پرستا فقل وتعوی نبی علیہ السلام انی بے شکر چنبریون بیدارم مما دا سناتا منون چتا سوی عمل کوئی وتوکل بروسا کواب علی العزیز الرحیم پا آذات پاند چی غالب و رحم کون کرے الذي آذات یاراکا چی وینی تالا حین پا وقت تقوم چی ادریگی تو الى الصلاة منفردن چی کلسی کل منستیوازی دشپی ادریگی کنا اللہ ویرات معلومینو وتقلبکا وڑی دلستا فی الساجین سرد عبادت کون کنا اے مع الساجدین اے وی پدی کی اشارہ دستا مزد جماعت تقا انہو بے شکر اللہ تعالی هو السمیع دا اللہ تعالی اوریدن کے دے بما یقول المتوکل العلیم خبردار دے حل نبیوکم اے خبردار کم تاسوتاب علا من پاچا باندی تنزل الشیاطین چنادلی گی دی سخ شیطانان تنزلو راتل کیدا شیطانان علا کل افاکن پاری او دروغ جن باندی اثیمن گننگاراب چسکی المعرض عن القرآن چیز قرآن نا اعراض کئی خواہ یلقون السمع القا کئی دیتا خبرو واکثرهم واکثر دینا کاذبون دروغ وینکری والشعراء ٹکتے جی والشعراء و شاعران یتبعهم الغاؤون تابداری کئی دی اکثر کشان ذکر اکثر چکم دی کنا اکثر دی شاعرانو چکم اشعار دی کنا نا پدی کسی پدی که چه کمدر حق دا بی حیائی او دا خرافات او دا پحاشی او دا عریانی اگا خبری ویتا لکه مثال وی دل درکم کنا دنن زمانی دا شاعران و شعرون سیدی دنن زمانی دا شاعران و شعرون چه کم دی کنا بس سری شنڈی دی نرائی غاڑا دا اب استوری زلپی دی بس دخ کدینو
بس تشي چې کمنر هغه د بې حیايي او د فحاشۍ ټول چې کمنر هغه په ګمراهۍ کې دي. ځکه چې شاعرانو هغه شاعران نه دي، دی ته بس که چا ورته څه شی ور وغورځو نو بس هغه نه سکندر جوړ کړي ښه، او که چا بله څه شی ور نه کړه که نه نو بس د هغه نه بیا کپړې وباسي ښه، د هغه نه بیا چې کمنر کپړې ترې نه وباسي. نو حالانکه شعر و شاعری چې کم ده کنه دا بهتره ده، خو چې په دې کې صفت د الله او د الله د پیغمبر کېږي. شعر و شاعری بهتره ده چې په هغې کې د مسلمانانو کې شعور بیداری را پیدا کېږي، په هغې کې مسلمانانو کې هغه اسلامي جذبه را پیدا کولی کېږي. نو دغه څه دی، دغه شعر و شاعری مستحسنه ده. نبی کریم ګورئ شعر و شاعری خوښه کړې ده ښه، څه به وي ان من الشعر لحکمه وان من البیان لسحرا. دا شعر چې کم دی که نه وایي دا د حکمت او د دانایي او د علم خبرې دي ښه، ټیک شوه جي. او ان من البیان لسحرا ډېر کارته بعضې اوقاتو کې د یو انسان په دې الفاظو کې الله یو قسم سحر ایښودی. بس دی چې ساده خبره کوي که نه نو بس د دې انسان د بل انسان په دې زړه باندې لګي ښه، کله ساده خبره کوي نو بس د بل انسان د زړه دنیا ور سره بدلیږي. ٹھیک شو جی. والشعراء او دا شاعران یتبعهم تابعداری کوي د دې شاعران والغاون سرکشان. الم ترى نګوري دی انهم چې بشکری فی کل واد پاریو وادی پاریو بیابان کی یهیمون سرگردان غپیون کی وسوی بس ځان نه لګیای نو بس کله دې کم نه حق کله یو سوی یو کله بل سوی نو کله یو سوی یو کله بل سوی نو بیا الله وانهم بشکری چری یقولون وینا کون کری ما دا سباندی لا يفعلون چې ندی کون کری لرا. ځکه اکثر هغه خبرې کوي چې کم د کولو نی ښه، کم د کولو نی. ځکه اکثر مخکې چې کم نه هغه یو نات په دې خلقو وي که نه چې بس دا د سامان تړم او نبي مختار لدم، حالانکې دلته کې به خو چت په کورسۍ کې راستو ښه، خو چت په چې کم نه هغه په کورسۍ کې ناستو. اب دغه نو ګورې یاد ساتئ اکثر ګورې داسې خبرې کوي چې هغه دی د کولو نی ښه، دی د کولو نی. نو علما کرام ذکر کوي وایي د دغه کې د وجې نه دا شعر و شاعري چې کم نه هغه د اکثر علماو په نسبت باندې ګورې دا ګورې مستحسنه نه د هغې ښه نه ګڼي ښه. خجی نو مطلب دا دی که نه چې ګورې دا شعر و شاعري چې کم دی، شعر و شاعري نبی کریم صلی الله علیه وسلم خوښه کړې ده. خو ګورې یاد ساتئ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ګورې چرته په دې ژوند کې شعر نه دی منقول. ګورې ښه حضور ګورې چرې چې کم نه په خپل زبان مبارک باندې شعر نه دی ویلی، ٹھیک شوه. او باقي د دې نه علاوه اشعار د صحابه کرامو نه منقول لی، اشعار د حضرت عائشې نه منقول لی، د بیبي فاطمې نه منقول لی، د حضرت علی نه چې کم نه هغه منقول لی. ځکه علما ذکر کوي که نه مستقل دیوان علی چې کم نه هغه دا به مشهورو، دیوان عائشه به مشهورو، دیوان فاطمه به مشهورو، ٹھیک شوه. خو د حضور علیه الصلاة والسلام نه هغه کلام مقفع چې کوم کې قافیه او ردیف چې کوم نه دا دواړه برابري که نه داسې کلام حضور هغه په کوشش سره نه دی جوړ کړی ښه. اوس ها بعضې اوقاتو کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زبان نه داسې خبرې راوتي دي چې په هغې باندې هغه شکل او صورت د شعر خو هغه شعر نه ښه. لکه مثال به دله درکم چې کله غزوه خندق کنستی کېده که نه نو د دواړو جهانو مبارک سردار د دې صحابه کرامو د جذبې د سیوا کولو دپاره به سوي دا به وي چې اللهم لا عیش الا عیش الاخره فاغفر الانصار مهاجره. نو د دې په مقابله کې چې کوم دی که نه د دې په مقابله کې صحابه کرامو به وي چې نحن الذین بایعوا محمدا علی الجهاد ما بقینا ابدا. صحابه کرامو به جواب ورکو چې مونږ سره مونږ حضور سره چې کوم نه هغه په جهاد باندې بیعت کړی دی تر کومې پورې چې مونږ باقي یو. یا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو غزا کې ګوته مبارکه چې کم دی که نه دا زخمی شوه نو حضور سوي ان انت الا اصبع دمیتی وی ته خو یو نه مګر یوه ګوته چې وینې شوې وفي سبیل الله ما
لقیتی دا الله په لاره کې درته سلوغن تکی تکلیف راورسید اگر چې په ظاهره کې پدی باندې خلق وای بکینی چې دا شعر دی ولیکن حضور علیه الصلاۃ والسلام هغه قصدن عمدن د قافی او د ردیف د برابرولو کوشش نه دی کړی ځکه په دې شعر کې چې کم دی کنه د قافی او د ردیف برابرول داسې دي دا ضروری وي ٹھیک شو جی خجی کم دی الا الذين مگر خلق امنوا چې ایمان راوړل دي عمل الصالحات او نیک عملونه کوي وذكر الله یادوي الله تعالی لرا كثيرا فیادول ډیر سراب وانتصروا او سکی مدد طلب کوي من بعد ما ظلموا رسردین چې په دې باندې ظلم وکړي شي وسيعلم الذين درد چې خبر بشي خلق ظلمو چې ظالمان دي شاعرانو نه ايمن قلب چې کم یو ځای د واپس ایتين قلبون واپس کیږي دی نو علماء کرام ذکر کوي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكر الله یادی الله تعالی لرا نو علماء کرام ذکر کوي وای دی صورت کی بنیادی طور سره دو مضامین ذکر شو ځکه هر واقعه د پیغمبر چې ذکر کیږي کنه نو پاغي کې څه دی پاغي کې چې کمنل حق یو مسله ذکر کیږي چې وان ربک لهو العزیز الرحیم صفت عزیزیت او صفت رحیمیت نو اثبات توحید د باری تعالی او واقعات د انبیاء په ذکر شو کنه چې څه دی وانه لتنزيل من رب العالمین على قلبك فزلستا باندې نو اثبات رسالت ته پیغمبر علیہ السلام نو خلاصه د سورۃ لا اله الا الله محمد رسول الله سورہ نمل مکی صورت تے د ترتیب جمعی په اعتبار سره 20 نمبر صورت تے سورہ نمل ورته پدی بنیاد باندې ویل کیږي چې پدی کې کلمه د نمل ذکر شوی دا یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم نو د تسمیه الکل باسم الجزء د قبیلین دا مکمل صورت موسوم ده په سورہ نمل باندې نازل شوی دی رستو سورۃ شعراء امخ کی سورۃ قصصنا د ترتیب جمعی په اعتبار سره 27 او د نزول په اعتبار سره دا 48 نمبر سورۃ ته نو ربط رکوع د ربط سورۃ تمخ کی سورۃ سره دا دی چې په مخ کی سورۃ کې واقعات ته انبیاء ذکر شو نو د دې د پدی سورۃ کې هم واقعات ته انبیاء ذکر کیږي لکه واقعه د موسی علیہ السلام واقعه د حضرت سلیمان او د حضرت داؤد علیہ السلام ٹھیک شو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ شروع کوم پنوم د الله تعالی اغه الله چې گویا نکړې د میګه ببراءت الانبیاء د انبیاء په براءت کې الرحمن چې هم مهرباني کوونکی په انسانانو په ټول مخلوقات باندې الرحیم او خاص مهرباني کوونکی په مؤمنانو باندې طاسین اللہ تعالیٰ پوئی پمانا دی حروف باندی علماء کرام معنی تاویلی ذکر کئی کنا کہ طیبات السابقہ یا طا پمانا دا طریق سرا او سین پمانا دا سعادت سرا لارد خوشبختی خوا تلک آیات القرآن دیتون دا قرآن مجید دی وکتاب مبین او دا کتاب واضح بیانا ان کی ہدن ہدایت و بشرا خوشخبری دا للمومنین دا پار دا کامل مومنانو الذين خلق يقيمون الصلاة قائمي مزلراب ويؤتون الزكاة وعقيدة ساتي دا پرزيت زكاة وهم ديشري بالآخرة فرد آخرت پاندي هم يوقنون دي يقين كون كدي ان الذين بشكا خلق لا يؤمنون چيمان نراري بالآخرة فرد آخر پاندي زينا لهم خيستكر من ديتا اعمالهم اعمال كفرية دي فهم يعمهون پس دی سرگردانا اولائک الذین دا خلقت لهم دی دا پارا سول عذاب بد عذاب دی وهم دی چری فی الاخرت پا آخرت کے هم الاخسرون وی بد حد نزیاد دا تاوانیانونا چس بکی بذهاب الجنت المذین بتسلیم زینت القرآن چی قرآن ندے منلے ندی پا بدل کتنا اللہ تعالی جنتم لری کردے خواہ کم دے
وانك بشکت چی لتلقى القرآن خامخا در کول شتا تا قرآن مجید من لدن حکیم علیم د جانب ذات ته حکمت ولو فو ذات ته اذ قال ارکل چی اوی موسی علیہ السلام لاهله اغا بی خپلتا یا اهل خپلتا چې کله سو حضرت موسی علیہ السلام د مدین واپس مصر ترازی نو په مدین کې لس کاله وخت تیر کړی دی نو علماء کرام ذکر کوي وایي چې کومه معروف لار وکنه نو حضرت موسی علیه السلام هغه پرېښوده په یو غیر معروف لاره باندې را روان شو نو دغه لار چې کومه وکنه علماء کرام ذکر کوي وایي دغه لار عام طور سره د قافلو د تګ راتګ لاره نه وه پوهېږئ تاسو ښه جي اذ قال ارکل چې ووی موسی علیه السلام لأهله اهل خپلتا انی بشک د چې ما نستوري لیدلی مې د نارن اور لرا سآتیکم در چراته به کم تاسو ته منها د دې اور نه بخبرن په یو څه سره په خبر د لارې سره ځکه لاره ترې ګډوډه شوې وه او آتیکم یا چې راتلو کوم تاسو ته بشهابن په یو انګارې سره قبسن اغستلی شوې لعلکم تسلون د دې دپاره چې تاسو ځان ګرم کوي ځکه څه وه یو طوفاني شپه وه یخنی ډیره زیاته وه توره تیاره وه او د حضرت موسی علیه السلام بیبي چې کومه وه که نه هغه خجی فلما پسر کله چې جاءها رالی د موسی علیه السلام نو دی آواز وکړی شي دته ان چې بېشکه بورکه برکت اچولی شوی دی من په هغه چا باندې فی النارې چې څه دی چې په مقام د دې اور کې دی ومن حولها چې چار چاپېره د دې نه دي وسبحان الله پاک دی الله تعالی رب العالمین چې رب د ټولو مخلوقاتو دی یا موسی علیہ السلام انه بشک دک منادی او دک خبری کونکي تا سره ان الله ذا الله تعالی العزیز غالب الحکیم حکمت والا العزیز بارسالک الى فرعون چې فرعون ته پیغمبر مقرر کړی او حکمت والیم چې څه چل می کړی دی ستا تربیت می د فرعون په کور کې وکړو نو بیا می راویستی د مصر نه مدین ته راوستی د حضرت شعیب علیه السلام سره ملاقات شو د حضرت شعیب علیه السلام د لور د صفورا سره نکاح شو او بیا د حضرت شعیب علیه السلام په وجه باندې هغه د حضرت موسی علیه السلام د معجزې هغه امسا ورته میلاو شوه ګورئ پوهېږئ تاسو نو د مدین ته راتلل یو ډېر لوی حکمت و په دې کې هغه حکمت سو د حضرت موسی علیه السلام هلته کې نکاح کېدل مقرر و لکه زمونږ خلک اکثر وایي که نه وایي یاره که هلته نه وې تللی نو حالانکې ستا هلته کې تلل الله مقرر کړي دي چې چاته چې کوم ځای کې چې کوم ځای ته ځې نو هلته کې الله ستا قدمونه ستا رزق ستا ساګانې او ستا هغه چې کوم امور مقتضا دی نو هغه الله هلته کې لیکلي دي ښه جي کم دی جی وَأَلْقِ عَصَاكَ وَأَلْقِ أُورْدَ وَعَصَاكَ امساق فلا نو فلما پثر کله چې رآها ویلي د دې لره تهتزو چې حرکت کو نو کعنها گویا کې و دې جان مارو نری نو والله وګرځي دې مدبرن شا کوونکې ولم يعقب او رستوي نکتل یا موسی علیہ السلام لا تخف میریگا من غیرنا زمونږ نه علاوه د بل چا یره په زړه کې مه راوله نو علماء کرام ذکر کوي وایي د امور هغه د اشیاء مضرو نه یره چې کوم دی که نه دا د انسان هغه څه دی نیچر دی د داسې څیزونو نه لکه د اور نه یریدل د موذي ځناور نه یریدل د شرمخ او د زمري نه یریدل د دې انسان په مزاج کې دغه یره پرته ده نو دغه یره چې کوم دی که نه منافي د منصب د نبوت ګورې نه ده پوهېږئ تاسو کوم دی جي یا موسی علیہ السلام لا تخف میریگا انی بشک خبر دادا لا یخافنی یریگی لدی المرسلین لدی زما پخواکی المرسلون پیغمبران الا مگر منا سوک ظلما چی ظلمیو که پخپل ځان بندی ثم بدلا بی بدل کو حسنا نغنیک عمل بعد سوء رستد بدینا فانی پس بشک چیم غفور بکن کیم رحیم مهربانی کون کیم وادخل داخل کت یدک علی اسفل فی جیبکا پاغ ترخ خپل کی پگریوان خپل کی تخرج رعوب دی بیضا تکسبین من غیر سوء بغیر د سبی مارینا پیتی تھی آیات لال شپاغی نعم ہو جداتو سرا
الى فرعون فرعون توقومه قوم ددتا انهم بشکا کانو دی قوما فاسقین قوم نا فرمانان فلما جاتهم پسر کل چرال موسی علیہ الصلوۃ والسلام دی سخا آیاتنا فموجدات زمن سر مبصرة روخانا قالوا نویل دی هذا دام سحر مبین جادو خکار دی وجحدوا انکارو کبها پدی سراب واستيقنتها او یقینیو کپدی باندی انفسهم دخبل دانوننا ظلمن د ظلم وعلوا او د تکبر نفنظر اگورا کیف کانا سرنگش عاقبت المفسدین انجام د پسادیانو چه کمسو منکرین لنبوت موسی چه اللہ تعالی د حضرت موسی علیہ السلام د نبوت نا چه کمو خلق انکار کڑیو کنا اللہ اغی سرسو کرلنو ولقد فتاكك سراب آتينا ورکڑو منگا داود علیہ السلام تا وسليمان سليمان علیہ السلام تا علما نافعا علم نافعا وقال ویدی دوارو الحمدللہ الذي تمام تعریفنا اللہ تعالی آغادات لردی فضلنا چی فضیلت را کرد منتاب علا کثیر پڑیرو باندی من عبادی پبندگان اخفلو کی المؤمنین چی مومنان دی پس سرا بالعلم والنبوتی چی اللہ علم را کردے نبوت را کردے او دی سرا سرا جی کمدن اللہ تعالی بادشاہت را کردے چی سچل کئی چی منگا اگوری کنا چی منگا دا اللہ دا نعمتون شکریہ ادا کو او کنا ادا کو نو ربط رکو دا مخ کی رکو سر دا دے کنا چی پا مخ کی رکو کی واقعہ دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ذکر کی دا نو پدی رکو کی واقعہ دا سلیمان او دا داود علیہ السلام ذکر کی گی ووارثا وراثت حاصل کا سلیمان و سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام علماء کرام ذکر کی وراثت سو وراثت بادشاہتو وراثت علم وراثت کتاب وراثت نبوت حضرت سلیمان علیہ السلام ته چکلا بادشاہت ملو شکنا نہ کتابونه ذکر کئی وای د دنیا د ټولنا کم عمر ترین چې کم بادشاہو کنا هغه حضرت سلیمان علیہ السلام وای د سلیمان علیہ السلام عمر په دغه ټیم کې 13 سالو کا 13 سال بعضی مفسرین لکلی دی وی دا سلیمان علیہ السلام عمر 19 برسو بعضی مفسرین ذکر کری دی وی دا سلیمان علیہ السلام عمر جے کم دے کنا دا وی 17 برسو راجح خبر دا کنا چی دا حضرت سلیمان علیہ السلام عمر چے کمو کنا وی دا 13 برسو ذکر دا حضرت سلیمان علیہ السلام سلویخ کالے بادشاہی کرے دا سمرہ سلویخ کالے بادشاہت کرے دے او بیا دا 53 برس پا عمر کے حضرت سلیمان علیہ السلام سے دے دنیا نا رخصت اغسطے دے 53 کالو کو عمر کے ہوئی گئی تاسو او دا حضرت داود علیہ السلام عمر چے کمو کنا وی دا سل کالو سمرا سل کالا نو دا سل چی پورا چویو کنا نو ورتدا سو حضرت آدم علیہ السلام دا خپل زندگی نا سلویخ کالا ورکڑیو برے او هغه واقعه په مشکات شریف کې مستقل موجوده ده تاسو تمام مخ کې تقریبا 100 ځله ویلم ده صحیح شو جی ووارثا وراثت حاصل کو سلیمان علیہ السلام داود علیہ السلام وقال او فرمایل دی سلیمان علیہ السلام یا ایها الناس خلقو علمنا خودل شوید منتا منطق الطیر یا خبر دمارغانو ووتینا را کل شوید منتا من کل شین حقائق و خواص دا اریو چیز ان هذا بشکداب لهو الفضل المبین دا خو فضیلت خکارا دے چی دا اللہ دا طرف نمونگتا ملاو دے دا نبوت او علم ملاوی دل اولاد ملاوی دل او بیا دا سی بادشاہت ملاوی دل نو انو وحشرا جمع کریشو لسلیمان دا پار دا سلیمان علیہ السلام جنودو لخکری دلو من الجنی دا جناتنا و انسی دا انساناننا والطیری او دا مارغاننا نفهم یوضعون فهم پسود یوضعون جمع کیدون کی حتی تردی پوری اذا تورکل چرات لکرل دی علا واد النمل پاگیو بیابان دو بیگو بندی نو علماء کرام ذکر کئی کنا سوک وی دخ کوادی چی کما وکنا وی دا دا تائب او دا مکی پما بین کیو علاقه و وی اغازای کی دا وادی و بعضی مفسرین ذکر کئی وی نا دخ کوادی دا میگو چی کما وکنا وی دا دا شام پا دی علاقه کی وکا دا شام پا علاقه کی خجی
حتی تردی پوری دا پاوک کی اتو چراتلو کل دی علا واد النمل پاغیو بیاباندو میگو بندی نو قالت اوی نملتن یو میگئی چید دخ کی میگئی نمسو طافیه نمیوقا طافیه دی نمو یا ایو النملو اے میگو دخلو داخل چی تاسو مساکنکم اغسطا اغا کورون اخپلوتا اغا سرو اخپلوتا لا يحتمنکم پایمال دین کی تاسو لراب سلیمانو اغا جاہو جلال دا سلیمان علیہ السلام عقلون استاسو وجنوده او لخکر ددو وهم لا يشعرون او دی تب پتنی نو دی سوی وی اسنا وی تاسو دا حضرت سلیمان علیہ السلام دا جاه او جلال اوی نی او دا اللہ دا نعمتونو نا شکری در کی چارتا پیدا نشقا وی دی خپل چکم سوری دی تور داخل شینو خجی نو فتبسما هوا دغه آواز روچت کو او رایړو د حضرت سلیمان علیہ السلام سماعات تیر او رسوقا نو علماء کرام ذکر کوي کنه وای سلیمان علیہ السلام د دغ کذینا وای 3 میل فاصله کې وکا او هوا د میګي د آواز روچت کو په 3 میل فاصله کې حضرت سلیمان تیر او رسوقا حالانکه د میګي आवाज اکثر تاسو ګورئ کنه دا د میګي چې روان وي نو اکثر په لار کې یو بل چې مخې لراشي کنه نو دی ودرېږي نو خصحت ولاړی کنه نو یو په خپل مخ دی او بل بیا په خپل مخ روان شي نو لکه چې څنګه مونږ په دنیا کې مونږ چې کمنر حقا یو بل مخې لور شو کنه اکثر جوړ تازه کوي او بیا تپوس پوښتنه کوي تک کسي بدایم کوي نو تی جی فتبسما پس تبسم کو ضاحکا حندیدن کے من قولها پسبب دوینا دی سراب وقال وی سلیمان علیہ السلام رب اے رب دماب اوزعنی توفیق را کما تا ان اشکر نعمتک اللتی دا چیز شکر دا کم دا نعمت ستا اغاب انعمت علی چتا انعام کرد پما باندی وعلا والدی فمور و پلار دما باندی وان اعمل صالحا دا چیز عملکم نیک تردو چل دا کم تال راب وادخلنی داخل کما لرا برحمتکا پخفل مہربانی سرا فی عبادک الصالحین پاغ اخفل نیکانو بندگانو کی وتفقد الطیر حضرت سلیمان علیہ السلام علماء کرام ذکر کئی کنا ویسو وی یمن تا دا صنعا پا خواکی دی کمدن حقا یو مقامو وی پا دق مقام باندے تیری دو وی دق علاقیتا چی حضرت سلیمان علیہ السلام اکتل کنا نو دیر خوندی والا ورکو نو حضرت سلیمان علیہ السلام دی تخت حکمو کچی کش دق کدائی کی نو د حضرت سلیمان علیہ السلام په دې لخر کې د هر یو مخلوق د پاره ځان له ډیوټي وکا نو په دې مارغانو کې یو مارغه دی چې د مولا چرګک وته وي هود ښه نو د دې چې وکنه د انجینیر دی او دل الله تعالی دا خصوصیت ورکړی دی کنه چې د ځمکې اندرون کې دا سیز داسې ویني کنه لکه چې مونږ تاسو په اکسره کې دننه د خپل اډوکي څنګه وینو ښه ٹھیک شوا لکه مونږ ته خو نه ښکاري کنه وی دي مولا چرګک ته د ځمکې دننه د اندرون وی داسې ښکارېږي او ده ته اندازه لګي چې دې ځای کې اوبه څومره فاصله کې دي نو حضرت سلیمان علیه السلام چې به یو ځای کې پړاو کو کنه نو ده ته به وي دا ځای وګوره چې اوبه کوم ځای کې دي نو دې مولا چرګک په وتا هغه ځای وښوده چې صاحب دې ځای کې اوبه نږدې دي دې ځای کې اوبه لرې دي دې ځای کې اوبه د رایستو امکان شته دې ځای کې نشته ښه نو چې کله لخکر پړاو وک کنه حضرت سلیمان علیہ السلام چار چاپیر ګوري ملا چرګک نشته ښه ملا چرګک نشته نو خجی وتفقد الطير كم كل سليمان عليه السلام غي مارغان لرا كمي امندخا نفقال پسو فرمایل دی سليمان عليه السلام مالیا سشوی دی مال راب لا ارى الهدهد چدنوینم هدهد لرا ام كان اياد دی من الغائبين د غائبین کناب لو عذبنه خام عذاب ورکم د عذابا شديدا سخت سزا او لا اصبحنه يا بذب حكم دلراب او لياتيني يا چراتلو کماتا بسلطان مبین پیو خبر تحقیقی سالت سبکی عذر واضح برات بیانینو نو فمکث غیر بعید فدرنگ تیر شلک چانتی نو فقال پس اویدی ملا چرگت احطو احاطه کړی د ما بما پاس باندې لم تحد به چتا سنی خبر پدی سرا وجئتو کاراتل مکړی دی تا من سبا اند قوم سبانا بنبئ یقین پیو خبر
یقینی سره. نو علماء کرام ذکر کوي کنه حضرت سلیمان علیه السلام چې څنګه دا خبره وکړه کنه نو د دې مارغانو چې کم کمانډر و کنه هغه څوک و هغه حکم وکړو د عقاب ته. نو دا عقاب اوچت شو او چار چاپیره چې کمدن هغه سر جنګی چې دا ملا چرګ کم پلتلی دی نو علماء کرام ذکر کوي وای ملا چرګ چې کم دی کنه وای د ډیر په تیزی سره را روان دی وای د عقاب په حمله وکړه. نو دا ملا چرګ پوه شي چې دی خو ما طرف ته راځي. نو دا ورته سوي ورته وی د هغې الله په ذات باندې دی قسمي چې کم الله تعالی چې کمدن هغه دومره قوت درکړی دی وی ما ته څه وایمه. عقاب چې دا خبره واورېده کنه نو بس دی ملا چرګه کې چې کمدن هغه پرېښودو. ورته یې سوي وی ته دلته کې وی هلته کې چې کمدن هغه پلار در پسې پیغام جاري کړی دی هغه در پسې هلته کې چې کمدن هغه وارنټ جاري کړی دی. وی ښه وی یا به عذر پیش کوي ایا به ذبح کوم وی ښه بیا کار خلاص دی یریږئ مه وی یریږئ مه وی د چې کمدن هغه د ما عذر وی راوړی دی. نو وجئتک راتلل مې کړي تا ته من سبأ په قوم سبا سره بنبأ یقین په یو خبر تحقیقي سره. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حتى لا إله بسم الله الرحمن الرحیم. نو ملا چرګ چې کله د حضرت سلیمان علیه السلام په دربار کې پیش کیږي کنه نو کتابونو ذکر کړی دي وای دا خپل وزرې چې کمدن هغه داسې رازونډې نیسلي دي په دې ځمکه باندې راکاږي او وای دا خپله مخوکه نه ده دا یې د کمدن هغه په دې ځمکه باندې ایښودې ده حضرت سلیمان علیه السلام ته مخې ته رالی. نو سلیمان علیه السلام وای دی چې کم دی کنه وای د دې مرۍ نه داسې ونیسو راوچتې کو ورته وی یا هدهد چې ته وی دا هدهد چې کم دی کنه دی ورته هغه ډېر په عاجزۍ سره هغه خپله مدعا مخې ته کیدي څه وایي ورته انی بېشکه ده چې وجدتو ممتې مې ده امراتن یوه ښځه کافره تملکهم چې بادشاهت کوي په دی باندې و اوتیت ورکړل شوی ده دې ته من کل شین د هر یو څیز نه ولها د دې دپاره عرشون یو تخت عظیم ډېر لوی مکمل بالجواهر چې په ملغلرو باندې مزین دی نو د دې نوم وی چې کوم دی که نه بلقیس بن شراحیل دی وجدتها مند مې د دې لره وقومها قوم د دې لره یسجدون چې عبادت کوونکي دي للشمس انور ته من دون الله ما سوا د الله تعالی نه وزین لهم الشیطان خسته کړی دی ته شیطان اعمالهم هغه بد عملونه د دی فصدهم پس منع کړي دي دی عن السبیل د لارې د الله تعالی نه
فهم لا يهتدون پس ندی دی ہدایت مندن کی اغا چاہتا وحدانیت تا اللہ تعالی تا اللہ یسجدو دا چی سجدو کی دی للہ اللہ تعالی الذي اغذات تا یخرج الحبء چروباسی اغسو باران پی السماواتی پاسمانون کی والارضی پزمکا کی ویعلمو خبردار دما پاس بندی تخفونا چی پٹوی تاسو وما تعلنون چی اخکارا کون کی تاسو نخبع اسباب در رزق خوا یخرج الحبء اسباب در رزق تا اسمانونو کی چی باران دے او پزمکا کی گیاگانی او پسلوننو اللہ اللہ تعالی لا الہ نشتر معبودی برحق الا ہوا مگر دغ اللہ تعالی دے رب العرش العظیم چے رب دلوی عرش تے قال نو فرمائل دے سلیمان علیہ السلام سننظرو درد چوب گور منگا اصدقت فیہی چی تریختیاوی پا دیکھی ام کنتا یا ایتا من الكاذبین دروغ وینکناب اذهب لارشت بی کتابی فقد زما هذا چی دادے نفعلقه غرضوا الیہم دیتا ثم تولا بیالرشد دق عنہم دق مکان دا فانظروا گورا ماذا یرجعون چی پس سر واپسی کی دی گورا دی اگر تمام حالات معلومو بیاقا حضرت سلیمان علیہ السلام والا خط کو لکھا خجی اس دا خط مضمون سو دا خط مضمون تے کم دے دا خط وی مشتمل پس سلور خبرو باندے خواہ سلور خبرو باندی رنبے قالت نوی دی ملکی بلقیس دا ملکی بلقیس چے کما وکنا نو پخپل محل کی اودوا آرامی کو وی دا دی طریقہ و دستور بداو کنا چے دا بسوا دا بک اودا کیدا نو دا خپل محل دا چے کمی دروازی وی دا بے بندی کرے ٹھیک شوا نو وی دا دی پا دی محل کی دا دی چے کمزائی کی آرام کو کنا وی پا دخ کی دائی کی دی وی دا دی نور سمت تا یو کڑکئی پر خو دیوا یو روشندان پر خو دیو چی پاگی کی باوی کل انور راخت کنا نو دا دی تبا اگا انور پا کخکاری دو نوی دا با ادری دا نوی دا دی انور تبی عبادت شروع کخا وی دا دی دا پارے دا انور سمت تا جی کمدن حقا یو کولاو زای پر خو دیو نو دا حد حد چی کل را لے کنا نو دا خو اکتل چی دروازی خو بندی دی نو راغلے پا دق کی مقام کی پا دق کی کڑکی پا دی روشندان کی را دن نشو او دا دی ملکی بلقیس دا دی سینی دا پاسے اگا خط کی خودکا اگا خط چکی خودکا نو ملکی بلقیس چی را پاسے دا نو دا دی پسینہ باندے یو خط پروت تے چار چا پیرگوری سشتم ننو چی خط کلاو کنا نو ملکی بلقیس او یریدا چی دا خط راغلے سنگ دے دروازی خو بندی دی دن دراتلو لارم نشتے باہر جے کمدر حقا چوکیداران بلار دی دا خط سنگرہ لے ملکی بلقیس پریشان دقا علماء کرام ذکر کئی کنا و اس سے چلو شو دا دق کی دا وجنا ملکی بلقیس چے کم دے خپل ہنگامی اجلاس راو گختو نو ہنگامی اجلاس کی دا خط و تمخی تکیدی چک برے سرے دا ملک دا سلامتی خطر دقا دا ملک تا سلامتی خطر دا او تاسو جے کمدر حق دا دی پبارکی فکر من شئینو نو قالت نوی دی ملکی بلقیس یا ایوہ الملو اے درباریانو انی بی سکد چی ملقیارا غردو لشوی دے الی ماتاب کتاب کریم یو خط دیر معزز انہو بی سکدا خط چلے من سلیمان علی کل شوی دے جانب را سلیمان علیہ السلام ناب وَإِنَّهُ بِشَكَ سَرْنَامَ دَدِي خَجِّدَ بسم اللہ الرحمن الرحیم چی شروع کوم پنم دو اللہ تعالیٰ چی رحمان و رحیم دے اللہ تعالو دا چی سرکشی مکوی تاسو علیہ پا مقابل دما کی واتونی راتلو کی تاسو ماتا ٹھیک تے جی واتونی راتلو کی تاسو ماتا مسلمین تابیداری کون کی نو قالت نوی دی ملک بلقیس جا خط چے کلمخی ترالے کنا نو علماء کرام ذکر کئی رنبی خبر پکی داوا چے حضرت سو اگا لیگون کی تعارف پر سر پکار دے چے دا چار طرف ندے نو حضرت سلیمان علیہ السلام سو کو اگی جے کم دے اگا ورطا اگا خپل تعارف ورسرو کو چے سلیمان بن داود دا اگر طرف ندر تخت تخا ورپسی بسم اللہ الرحمن الرحیم علماء کرام ذکر کئی مدعائی ورطا ذکر کرا دا اللہ تعالی دا وحدانیت اگی طرف تے ورطا بلنو کرا ورپسی اللہ تعالو علیہ سچلے تاسو گورے دا کم دا دی عناد او دا تکبر دا وجہ نا جے کم دے کنا دا اللہ تعالی دا وحدانیت دا منلو نا انکارو
مکوي. ٹھیک شو نو د دفع د تکبر او د دفع د عناد چې کوم در د هغې تعلیم یې ورته وکړو. ورپسې واتوني مسلمین او د خپل بادشاهت او د خپل طاقت مظاهره یې ورته وکړه. ګورئ ځکه سټریټ فارورډ ورته چې کوم در هغه څه کوي سټریټ فارورډ ورته وایي چې څه وکوي الله تعالی علی واتوني مسلمین. ګورئ زما په مخ کې ګورئ غرور او تکبر مه کوئ تابعدار جوړ شئ. ٹھیک شو جی. نو ملکه بلقیس پوه شوه چې دا ګورې عام خط نه دی. ٹھیک شو جی. قالت نوی دی ملکه بلقیس یا ایها الملئ درباریانو افتونی خبر را کی تاسو ماتا فی امری پکار دما که ما کنت نیم زکاتیاتن فیصله کون که امرن دی اوکار حتی تردی پوری تشهدون چه حاضر شی تاسو. قالون اویل دی نحن منچی اولو قوت طاقت والیو وولو باس شدید او ډیر سخت جنگ کوونکیو. والامر الیکی والامر فیصله چې دی الیکی مفوض رتاتا پندوری اگورتو ماذا تأمرینا چې څه شی حکم کې تمنگتا. قالت نوی دی ملک بلقیس ان الملوک چې بشک د بادشاہان اذا دخلوا ورکل داخل شي قرية یو کلیتا نو افسدوها فساد کی پدی کی وجعلوا گردئی اعزت اهلها عزت منسیدون کی ردی ذلتا ذلیلان وكذلك کرنگی یفعلون کون کی وی دق کار کیخا. وانی بشکل چه مرسلت لیگون کے ملیہم دیتا بہدیت پس سرا پتحفی سرا پناظرتن پسکتن کیم بما یرجع المرسلون چه پسسی سرا واپس کی گیا اغلی گلی شوی چه سکی وی کچت دنیا پرستی کنا وی دے بمال قبول کی او وی کچت دنیا پرست نی دے اللہ پیغمبری نوی بیاد اغا مقابلہ وی مم نشو کو لکھا نیو دزرو کسانو قافلہ چه کم دے کنا دای مقرر کرا او دای امیر دور کا عامر بن منذر کا سوکو عامر بن منذر جی کم نه دای د امیر جوړ کو وی تبه د قافلې لیډ بکې کا نو شو پدې کې 1500 جی کم نه هغه زنانه وی او 1500 نارینو. خدا سے چالي کړو چې د دک نارینو له ګټ اپ د زنانو جوړ کړو او د دې زنانو هغه ګټ اپ د نارینو جوړ کړو. کا ٹھیک شو. مقصد سو چې د حضرت سلیمان علیہ السلام پہچانو کی او دی عامر بن منذر تیوی کنا ویلوم بے حضرت سلیمان علیہ السلام تبوی اوئی وی یو بکس پاور تمخی تکیدی وی اغا تبوی چی دا سدی او بیا وی کچرتا اغا در تا اوی کنا چی دا ملغلر دا نو تسوی وی بیا با وتوی چی پا دق ملغلر کی بغیر دا ملغلر دا ما طولو نسوری پکار دیکھا پتار کی بے اپائی. حضرت سلیمان علیہ السلام مولا چرگک چکم دے کنا اگا ولار دے دا تمامی خبر چکم نا دا اغی ریکارڈنگ کئی تا. ٹھیک شوا نو دا مولا چرگک دا خبر راڑی حضرت سلیمان علیہ السلام تے مخیط دا تمام خبر اکڑا چے سیب دک کسی خبر خلق را روان دے خود اغی پلاننگ ورے دا سی بکئی تا. حضرت سلیمان علیہ السلام تے فکر مکو حجی نو علماء ذکر کئی حضرت سلیمان علیہ السلام فرمان جاری کو وی دی چه پا کم لار بندرات دل کنا وی تقریبا علماء ذکر کئی وی تقریبا درینی میل کی اگا فرش ورطا د سرو او د سپینو جه کم دن دای ورطا جوڑ که د سرو در خوختی د سپینو در خوختی وی اگای ورطا پا فرش کی اولگولی او په د لاري سایډونو ته ورته د دې روشنايي لپاره ملغلري پکې ورته ولګولې چې د دې خلق علما ذکر کوي کنه وای ملکه بلقیس دیله ورکړ دیله هر یو سړی له چې کمنر حق پلاس کې وای د سرو او د سپینو خختي ورکړي وي ښا ٹھیک شو د سرو د سپینو خختي وي دا بدن سره اوسي نو دای چې کله رالل کنه او د سلیمان علیه السلام د بادشاہت د کیفیت ولیدو نو علما ذکر کوي حضرت سلیمان علیه السلام په دې پرش کې بعضی مقاماتو کې هغه د خخت هغه ځایونه خالی پرې خو دی نو دای چې رالل چې وی قتل چې دا موږ څه کړی دي حضرت سلیمان تمنګ د سرو د سپینو خخت راړو وی هغه څخه خو دومره مال له چې څه کوي وی د خپل رعیت پلارو په کوسو کې وی چې کمنر هغه د سونی د چاندۍ د انبار لګولې دي نو څه چلی وکړو هغه خختې چې کمې راوړې وي کنه نو په دې لاره کې چې کم ځای به خالی پروت و هغې کې به دا خخته ورغورځوله مقصد به دا و وی اسې نه چېرته حضرت سلیمان علیه السلام راته دا ونه وایي چې ګینې تاسو د دغې فرش د دا خختې چې راوچتې کړي دي دا تاسو راوچتې کړي دي ټیک شوه جي ښه جي
فلما پسر کل چی جارا لسلیمان سلیمان علیہ السلام سقدا قافلا قال نو فرمایل ورته سلیمان علیہ السلام اتمدوننی آیتا سمدد کوي دما بمال فور کولو د مال سرا فما آتانی الله پسا چرا کړی دی ما تعالی تعالی خیر وردی مما دا سناتاکم جدر کړی دی الله تعالی تاسو ته بل انتم بلک تاسو بهدیتکم فهدیه تاسو باندې تفرحون سی خوشحال شي ارجع الیهم واپسیو کدیتا فلناتینهم بذر چراتل بوکم دیتا بجنود فدا سلخ کرو سرا لا قبل لهم چنبوی قدرت ددی پارا بهذا مقابلی ددی ولنخرجنهم خام خوبا سمن دی لرا من هاد دی کلینا اذلتا فزلت سرا وهم صاغرون وبدی زلیلا قال نو فرمایل دی سلیمان علیہ السلام یا ایها الملئ درباریانو ایکم کم یو پتا سکیاتینی راتل بو کی ماتا بعرشها پتخت دی سرا قبل ان یاتونی مسلمین مخکر دین چ دی راتل کی ماتا تابیداری کو ان کی